啊，大家如果下次去参加的话，这个就特别喜欢。老姐姐，稍等，老姐姐。बाहर बोले कि मात्र पाती है मंडई बपारी पाती है मंडई फिल्म बता जोड़ दो ही Jonah!
خبر بارنو بارنی مزی مو کړو بارنی هو ټول مزی کړی جو فار فاری و زمغه دا پور نه هغه تاس مزی کړی تا هاي مزی کړ دی ک پولیس کې اس کای پنا تا تن خاګانی ها دلته دلته راشي پنا کی تیر کی تختی نو کې یا چای ماشه لیا نا پکې اوسه کتنے چاچا دو لاکھ دس کے دو لاکھ ہاں وہ دو لاکھ ہو جاؤ چکر وغیرہ کر لینا چکر وغیرہ یہ کر دو لوگ نہ کابل والا کابل تو جی کمال جگہ پسند رہ جاتا ہے پرمٹ کسم رہے دا کابلیا ته څنګه روي موږ په پرمټ راکې تقریبا 15-20000 روپے واټ خرچ یو غو باندې پرمټ نه دا پرمټ تډیر ورکې ها دا یو غو په سر دی دا نه خرچ 15000 روپے پرمټ راکې دی ګټي پکې څه بیا نو ها مها ته بیا ګران خرچې کنه چې کوم خرچ دی دلته نه واپس راځي کیمه دی په بیا سمره تقریبا دلته مختلف خو واکې کومه خو واکې زرا په
یو نیم لاکھ دو لاکھ دو لاکھ شل زرا دل درجه مثال دو لاکھ روپو لغوا لاړ جو هانت پسمه خرسی ها ما ها په دو نیم لاکھ دو لاکھ دې دو لاکھ خرچه به باندې کنه خرچه تاسو ډنګر منګر شي دي کنه مونږ یو درې درې کم یو ورتی دي ساده دي نو ساده اچ ام پاکستان دا را مې پاکستان وته نه پاکستان دا په کابل تاسو نه نه مونږ هم دلته اخلو دلته د کوم علاقې ته به وځي مونږ 400 دي 400 دي خپل واړه واړه مده خپل واړه مده واړه نو ده اه واړه واړه مده دا سره ډکه یو بار میں گیسا روڈ میں بپاری ہوا گئی لنکانگ تھا نڑی مالا فلم بار بار گلتا سو سو پتا وہ تو مجھے
زو تا ما بد نصیب وزان ما سی روک کړه ها ها نه را او کرا دا بد نصیب نه را مونه واړی کې مونه بارو چلا دا ټول بارو راسان امریکا انګلند هرڅه دا ہنگان بس تر چالو بکے واخ رہی چا سر دینے لگی دمائی چا سر دینے لگی جگم پنا دی گھٹے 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 چاچا چاچا کیڑا ماڈل گاڑی تیری اے واری چورہتر سواد نہ کرایا سو کو تو ہے جی دس ہزار کتنا دس ہزار چاچا گپ تو نہیں لانا کچھ دس ہزار چاچا کتنے پیسے نے گاڑی دے گاڑی کتنے پیسے نہیں دے ساڑھے پانچ چھ اچھا مہربانی سب سمرا تھا سمرا دادا کیا رہا تھا بخار مزدوری کہی تھا خراب دی کی کم کرنا ہے ادھر ڈیوٹی کرتے ہیں اچھا ہر جی ہاں یہ دس نو دس آدمی ہمارے پیچھے ہیں اچھا یہ نو دس یہ نو دس ہیں چاچا کتنے بندوں کو پکڑا ہے بغیر پرچی کے ایک بس آپ کو پکڑا محلال کر لو ہے بیگم ہوٹل کے ناس ہوگا سلام بار ملک کیا تھا سلام ہوا السلام علیکم طول ارگان السلام علیکم کم ارگان طول ارگان نو والا کرا یار جے کم دینو نا نو والا نو والا سرتان میں رول نو تسو کیا دے پکے انا رول دی رول دی لاٹول میں ارگان دی کنا